مامي د بچي می شون دښنه شو ما باندې بلل پاګ راخم کی په کشتونو مل چین چې نوېستلا ویل کانیشتي جو په پلان کې ځای کې پراتې دي نو دا وخت په ما باندې ژوند لکا بی دیادا بنیا دم پکې یریږي ژوند لکا بی دیادا بنیا دم پکې یریږي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم د الله پنامه بخون کوم مهربان دي قدر مندو 400 دا او 400 کی بیا تاسو مال شاتا ماشومان کته شي دغه مور کته شي بیا دغه والد صاحب کته شي قدر مندو واقعیا شوی دا واقعیا څه شوی دا دوه ماشومان دي اور لګي قدر مندو ډیر پروانه میکړی دي ډیر می جړلی دي هر غریب لته لري هر غریب سره می جړلی دي هر یتیم سره می جړلی دي هر بیوس سر می جړلی دي زما پختون زما بیوس پختون زما در بدر پختون لګي تپوس نه کیږي پختن نه کیږي اخر څه وجه ده زما پختون څه ګناه کړی ده زما بیوس څه ګناه کړی ده او بیا زما داسې میندو خویندو څه ګناه کړی ده چې داسې میندو خویندو هزار تاسو ولی قدرمندو پلار په څنګ کې ولاړ واقعیا څه شوی ده پلار به خپله وی پلار بخپلا چې کم غم په پلار دی کم غم په مور دی مور بخپلا وی پلار بخپلا وی چې څه وجه وه ستاسو بچی لاړه څه خبره وه ستاسو بچی لاړه چاچا بچی وو په سخته کې را لوی بچی د مور او پلار امید دي مور او پلار وی چې زما بچی به غټ شي زما بچی به زما سربراه شي زما بچی به زما مشر شي دلته ګورو بچی دلته ګورو بچی په تیار ځي بچی لګي هاي ولی څه وجه وه بسم الله الرحمن الرحیم دادا سکارو جی چې زما دا وراره دو دسو دیال دسو کالو نه بالغ جی جی اسکولی نوی نو دی پلار ولا چنچی واغشتا جی جی په دبا نه کشتونو دا گاڑو جی جی چنچانو نو دوی چې زبا دا 500 روپے ورز و پیدا دا ورز دا کشو نو دوی چې دا 500 بده گټی دا 500 بده گټم گرانی دا او خیر دا بدا چنچی چلی ماوی بس سیدا دغل ته دواله کانو چې دا غوی نمونه بلال د دواړو بلالونو نوم دی یو د خان بلال نوم دی د بل بلال نوم دی یو د اخترګل زوی دی بلال ولی اخترګل بلال ولی خان محمد دا دواړه مرګری وړي کلک مرګری د کور ستر پړدم د دې یو بل نه نوجي جی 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 بی ته غلط ډیمان کو د میاشت نه دی ماشوم مونږ ته ال نه وي په دغه ورځ جی د دې ماشوم نه چینچی واغشتو دا ماشوم مطلب دی پلار ته ټلیفون کو چې خان جی چا دا موبایل نه وتاو کو نمبر د پلار پی جندو چې ما نه چینچی واغشتا او ته ځان نو راسوا دا د دې نه خوشی شوی دی او ال ته مطلب دا چې پکور کې بیٹک تی د دې دا مطلب چې دی بل چینچی پس راشي ما هامې ټیمو او موږ به سره دا بدکاری وکړو پدو چې د دې نه پلار خوشی شوی دی او بس ورغلی دی پیل ته چې زوی له ورغلی دی ویل زوی او خان جی تا ته ما غږ نو کړی خو ما ته دغه حساب یو میاشت وی ما تنګی چې ما سره دا کار وکړو ما سره دسې وکړه په دغه ټیم کې دی پلار دا ورغلی دی بس هغه لک سره مطلب دا چې سوک سپیړه کړی دی په دغه ټیم کې چنچی هم تیر سره په دغه ټیم کې دغه ته د کلی کسان دي خمالدار دی غوی را پاسې دی له زما دارو ډیر زیات والی دی خو ویني کړی نه دی نو سوک سپیړه کړی را غورځولې دی دغه وخت کې زه کور کې پروت ما ته پته نشته دی په جړا راغی چې دی دل راغی بس په جړا شو ما په الله ما یو دي زماره په الله نوم دی بشیر الله نوم دی زه مشر هم دا ټول ما ته وی چې را ز پلانکی او پلانکی و عالم ډیر زیاته د پلانکی په سر باندې ما یو لري وې د زویته مې دغه حساب وای چې ما سره دا غلط لبا دغه وکړه کنه مطلب ډیماند دی او ډیماند دی غوښته او دما ته دغه حساب وې ما وتی ته خو ویني نه د وی چې نه ځویني نه ما مې چې را د سکار دی چې ته ویني نه کنه نو پولیس په مطلب دا چې 107 کی 107 پکې کنه تا نه ضمانت وای دا غنه ضمانت چې زخمی خو دا پولیس په مطلب دا چې خپل کلک رپورټ ولیکي دا خو سکه سپیړه خبره نه خو زه د ازوی سره چې دا غلط دغه کړی نه دی رپورټ وکا خپل کلک رپورټ ته دا په رپورټ وکړو دا ازوی باندې خپل بیان ورکي چې دا سره سویل شي بده به وي بشټیک ته لاړو ماس خوتانو مانګونه ما خام ویلو تیار وا ماس خوتانو مرزا صاحب تی وی چې را ما ته دغه حساب وای دغه حساب راته وای او دغه حساب چنچی دغه کړی هغه راته وی چنچی تاسو بوت مونږ وی چنچی هم تیر اوس چنچی هم تیر اوس ته پولیس والا وی چې مونږ به په خپل راوستي وا خو په دغه ټیم کې مطلب دا دی چې دغه راپورټ ویل کې د شرم چې سار شو
زرالم دی رو پس مې تم چنجي وه دې زویل دی مو باسه مې زر روپې د باندې کښ رولیو دلته ما زمزمه او ما دا پولیس خپل کار دا بکی دما ته وی چې مړه په ولاله ټول عمر مړه کښونه ډاکټر نن دی پکې نی بس نن بخیر راکړو چې چوسه بیا رنګو کې دا کانګیر راګیر کینو مطلب دا چې بیا دا الک نه بیان علی مونږ بیا تانه تلاش مې بس ټیک دما تم رنګو کا پدا کا ټیم کی جی زما دا اوراله چیو دې دا ته پاندول نه پلار ته وی چې لاړ لاړ شپ اندونو کا وایا لاړ شپ اندونو کا دا والا دې راي پمنډ منډو دا کنه پاندونه راوړل دا پلار دې کوټه کې پروتو پدا کا ټیم کې چې کم دې بل یو ماشوم دې دا اوس چې تاسو ور رواني جی جی دا دواړه ډیر مرګري یو وسره دما دا زم مرګري وو او هم دا تاسو خندل ته بچته ولاړی ماشوم سیده جی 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 وای وای دوه ته وی چې را ال ته وعده دې دا ختم دا ختم جبکه وادو پټو کې او ما ام چور راوړی دا زما دې وراره وته وی او دې بل ماشوم وته چې راځه چې وعده لاړ شو دې مور ته وی مې ما دا زر در جامې را کوي ما ترا لیک دې کې وته پکټ کې ناشتو دې ولا جامې ور کې تور جامې غي واغوسته دغه دې په بمبه باندې دې بغیر صابون سرو مې ګمون دې کې سره او غالک ته وی راځه چې وعده لاړ شو چې وعده لاړ دا ظالمان ولا راغلی په مګه راپورټ کې اوچت کړل او یو شپې په وکړه جمعې پورس اته بجې اوچت کړی دي او د خالیش پمپ تیر شوا مونږ ګرځېدو مونږ لړو په تاڼه کې امانی راپورټ لیکو چې جیبي داسې واقعیا را سره شوی دلته راپور خلکو خاندل ودا دی په خپل هغه پکړی داسې کیس ته پاره مونږ به زه خیر دی وای دی مړه چې سړی فلز بچي بسنګ پټ کې ودا هو نه پټي دا حکومت هم خصاختې په دا ټیم کې چې کم دی دوی وی چې دا ما وته دا لاو بشو امانی راپورټ پولیسو په تاڼه کې لړو امانی راپورټ هم دا بټاګرام تاڼه کې راپورټ لیکو بیا دا دلدار غړې په چوکې کې مونږ راپورټ لیکو بیا غبل تا چې کوم بل ماشوم مړه د پلار پښیم په خبر ته چلا شه مونږ راپورټ لیکو ته مونږ کدا څنګه چل دی ته نه راځي د مونږ هغه مړ دی ولې مړ دی نشته ولې په شی لا مړ نو بس هغه ما باندې راپورټ لیکو په دا ټیم کې چرالو چرالو بس د تماوی بشیر را بشی دا بشیر نو مې رو کې را بشی وار مخه تا کړی مور ته مې وطن مې قسم نه جسوم نشته مونږ چا سره دښمنی نشته ولې به را سوک مړ کای را خوشی به کی په دا ټیم کې چې کوم دی ورو را د خالی اورزم تیر شوا او د اکبر پشپک واغه پلک ټوکم راغی او باران هم راغی د قلته ایشتي یو ډز په دې ګس پاندی شي سنت نیولې دي او دې دغه ته مازغره شتي زم ما ډیر ماشوم وراره دي او ابل چې کوم دی دا درې کسان دي د بلالان دی یو منیر دی منیر د بلالان دا راته وایا او یو منیر بچی نشته منیر تر دي بچی نشته بچی نشته جی ډیر درد دي خډیر مجلل هو سب وکونو کې بي کې پولیس راغلي کروي خډیر راغلي دي خمند تړوي کی پکې پولیس نه خوشاله ما دا سه ته خوشاله ما دسه ال زل کی چې ان شاء الله تعالی چې موږ له خدای کامیابی را کوي نه سي نه نه موټي او سلور زل راغلي الله دې وکړي او په ارزه کې چې کوم دې کاکا ستا غم ډیر دی غم دی زه چې تاسو مر خبر هم کوم هغه کمی دی نو بیا رو سړی درا ترنګ کو موږ یو ځای ته پسی تلی وی ته لا په جلا شما وی ویل کا نيشتي جو په پلان کې ځای کې پراتی دي نو بعد هغه وخت پما باندې قیامت بس ډیر کار خراب وو را لم ورو په یو بغدل تر ور رسید مخبول اسونه مې کار نکو دې پکوټه کې پروت مړي پولیس یې اورل بیا ډي پي او صاحب هم خدای پاک ته خوشاله کې پسې کندونو کې راغل ډي سي پي صاحب ډي پي او صاحب پولیس یې چوغان ټول لاغلي دې موږ سره داسې غم دردي وکړه چې مړه په یو ځای کې مته کونه نشي لګولې و ان شاء الله اکبر مې دې پچی چوک نسی به درې سره ولا کې په ټوله غریب تاریکی کې خې اچھا شتا سره خبر هم کم کړی دا کسان ډیر مالدار دي جی زړه ډیر غریب ما قسم په الله یو الله دې چې درل وی دې چاچا پریک دلا خلک الله مالدار دې چې درل وی دې پریک دلا کوي چې د سره بمزه ګورم زم چې نره لاش تخلاص او توره ما مړ کا چاچا ما تو ګورا مزه ته سم چاچا ما تو ګورا تاسو شیر دشه تاسو یو والي سه بي چاچا بچی لاړ د غریبې بچی د مور په لار تمای کنه امید کنه چې زما بچی بلوي شي وجه سوا چاچا الله بس د قصي نغه وسره کوم بیان نه ته درکو دا زیارت و رضوا او مازیګرو دا ټیمو ما پسې رنګو کو چې خانجی لانکی ران چینچی بوتله تراشا یو منټ کې ځان نو رسو مزو دې دې نه خوش شوم او لړم په موټر سایکل وکسې چې لړم چینچی ته غاله کوجر د دن لکړې و خو دغه دغه کې دغه کړې و چې نه دې دا چینچی ته درونو دی وجرې ته بدی مونږ راول صحیح شو او دا بدکاری به سره وکړو چې زه ورله ما وی چې چینچی نه سکه درلې وې دی ما له غلط د غراب دی او د میاش نه کوي خانجی خو ما ته تیارې نه وي یاره نه وي ها
نو بس هغه ما ورسره غالق سره څوک سره پیړه شروع کړه کې د کلی کسان نه ما سره دغه مغه وکړه کنه د کار سره پیړه سره کده ډیر والی مخه او بیا چې کم دینه بس ما دی رور ته مرنګ وکړو مشرانو ته وینا کړو کنه چې زما بچی نه ډیماند کیږي د کلی کې سربراه نشته داغه مشران چې بس د قصاد دا کار شته قصاد ته خبر کوته ته خبر وکنه نه ما بیا ډیر دغه کړی و هغه چې چې رااله ما دی رور ته مرنګ وکم دغه چې شو بس وی راځه نه بس ازوی می بوت ځان سره بیم را سره لړل التم په پایار کو په بټا ګرام تاړه کې اسې چو صاحب مزدار صاحب جی کلو کړل بیا کور ته رالو چې کور ته رالو د جمعې ورځ دوه سار وی زه د خانجي دن چینچی نه بوزم وستړی شوی یم او جمعې ورځ هم د مای بس زم نه بوزم او تیم مه بوزم خو یو کار وکړه دې غواله دغه دی کې هغوی ګیو که او بس بیا بس نن چوټي وکړه ته وی صحیح ده هغه چې لاړه بس زر یو غیږ پاندونه راوړه دغلته واچې ولې که پس هغه بل چې ورسره مړلی دغه پسې راغلی وی زو عادله سامچورې ممچورې راغشتې وز مور ته وی چې امی ماله جامې راواله او زر یې وادله واردم بس هغه وادله لاړو بس بیا ما پستر غونی اتوار په ورځ می مازیګر بچی لاړو بیا نه دی راغلی بدا قضا لګیدل او پدې دی امر دی وکاتو امر کپن دی وکاتو کپن می وکاتو په ژوند دی می بیا ونه لیدې جی نظام حکومت ته دا خواسته چې د دوی دی غریب تاری وشي او پانسه سزا دی ولا ورشي زکه چې ډېر پانسی موایا چاچا پانسی زکه موایا چې ما ډېر خبرونه وکي زدار پدر شم زه هر چا دلالم هر هر ماشوم چکم ماشوم سے رہ پوشی ہر بچی چکم بچی سے رہ پوشی ز چغوام چ پانسی کلیام پانسی خو زما د غریب زما د یتیم زما د بے وسه د پارا یا د پانسی اعلان نکیگی ولی غریبی ولی بے وسه ولی در پدر خور پسری زما غریب ته انصاف نه ملاویږي خو الله دیو کی چې کی پی پولیس خ سٹیپ اگر سید الله دیو کی چې انصاف ملوشي خو د پانسی چاچا پانسی لفظ خلی نو باسخه پانسی نشته صحیح ده مونږ به ټول عمر داسې جړیږو مونږ به ټول عمر داسې دردیږو مونږ به ټول عمر داسې چغیو چې مونږ ته د انصاف ملو شي خو زما غریب ته انصاف نشته ښه چاچا صحیح ده بالکل زما غریب ته انصاف نشته او جی بالکل استاد درد ډیر دی چاچا استاد درد ډیر دی ډیر غم دی نه تازه کوم قدرمندو موري مور مور خپل اندې جنت دی قدرمندو بچی ډیر په سختو لوی کېږي دی مور به ډېرې سختې تیرې کړي دا مور به امید لرلو بچی نه چې زما بچی به لوی شي زما بچی به مشر زما سربراه جوړ شي زما بچی به دا غریبې جونګړه ماله چینج کړي خو دلته ګورې بچی تار کېږي دلته ګورې د بچی په سر ګولې ښخېږي یاره زه حیران دا یم چې زما غریب خو هسې م خوار دی زما غریب خو هسې م سختې تیرې کړي دي بیا ولې سختې تیرې بیا ولې دغه خلک سوچ نه کوي بیا ولې دغه خلک د غریب بچی ته سوچ نه کوي قدرمندو مور ده مور ته به د درد پتی مورکه زه تا ته دام نشم ویلی چې ته څنګه مورکه ستا څنګه لفظ رانه هېره شوی مورکه بچی و ډېر په سخته لوی شوی مورکه زما بچی سره ډېر زیاتې کړه ما خو به نیمه ترونه اوړه راوړه زما خو ته دښمنه یې اوس نشته دی زما کچه بچی بود ما یو بس براش و بس براش به بانه بود تلیو پا تیم نوه لگی دلیو دیر جاتی و سرو که او بیا مل کنی پس در بانه میشتی دی چیسی خواقا واقعی و سرو کردی دی ور کوتی بچی میو مامی دی بچی میشون دشنو شما بانه بلا پاگ رخمو کی پا کشتونو مل چینچی رویستلا ما زما پس نور لچی زما بچی سر ایڈیو زیتی کرو زما را بچی شون داشنا شو مای ما بانی بلا پا کور از راوانی ما بانی برا خمو کی زما خود دشمن ایواز نشت دی ما خود بانی ما درونا اور راولن بایی چی بچی می خالی خوری چی جالی بکی زنی گی اگو تایی رو دیر زیتی راز را که دا بچی بڑی را مانو را پاتی شوی یا ډیر ځای زیاتی او سره کړی دی د پلار آواز به هم کړي چې خانجي راشه ما ولي یا خانجي راشه زه یې وېژدم ډیر زیاتی آواز سره کړی دی بیا پټو ته بوتلې دونه ځای دی خو څوک نه کوي دغه به دونه ظلم نه کړی یا خدایا دې سره داسې غرض زیاتی شوی و کې غریبیم د ډېره بېوسیم ډېره د مور کې ډېر بېوسه و زموږ خو دښمنۍ ته تاب نشته چې موږ به دښمني وکړو زما پولیس ته دغله دی چې زما له دې په خپلو لاسونو راولي چې زه دې په خپلو لاسونو خوښې وشو کوم چې زما دې بچي مینه ماته شي نه ماتېږي مورکۍ د بچي پانسي ښه مورکۍ زه
دغه پتہ مې مجوس به زما بچی چینچی را ولی ور بوته کولا او کما دغه پتہ مې مجوس زما بچی به زرا چینچی برا ولی ز بوته ور کولا او کما بچی نشته مورې زما بچی نشته د تور خور پنه کو درد ډیر نه دی ډیر زه تل مې په سی چویر کې را مورې سوډا کړی تا خوب نشته مورې نه د شپې نه بل نو زی په کوم چې زما بچی بر وغلا شي غیر علم مړ راوړو بچی می گن مائی بچی می خوشو نمبر تو ٹنگول شو مالا با باتروم جوڑ کی مالا با کچن جوڑ کی دا غریب ہے بچی می اللہ پاک دی را کڑو دا دی ورا چی دا پارا ساس کی دو مورا کی جو زمان وسیع دی او دا پتار ندا زامن می پاتی شوی دی اتیمان دی او زه کونډې یم مال خلکو به خیر زکات راکو زما دا بچی ما دې دې بچی ګڼو دا پټي پټي ټول دي نو مال به خلکو خیر زکات راکو به ما دې له ورکو ما چې زما دا زیدا بچی مې پیخې شي کله به سحر چې و کله به نو دا چانه مې مل ګوله وخت چانه مې مل ورن ورن پور کې پس زکات وی شي بچی زکات باندې را یو بل ور کړی و مور کې یو بل مال راکو له دې له به مر کولو او جامې به ول د نړۍ را کول چې ته ځړې مړې به ول خلکو ور کولې هغه به مول لند تنګ کړې دلته ترور ما ماشين وسره هغه به ول وړې وړې کړې او دا کټو کټو جامې به وي او دا ډیر ځات نه شل رپو مسر به راول نه هغه به تن رسیدلو از په ډیر سوځې ته ما دې سس ډیر سوځې ته نه نه بل څه به صاحب راځم یو نه نه بل شانتو جنگ جگړه نو دې جنگ جگړه نه خو یو خو زما دې نو سس ډیر زیات زیات دې کړې دې ډیر زیات دې وزر کړې ما په دې جمګړه کې ما ته ما را ورلې کې نه ما کوټه را ور دي کی اره چې کرا باندې را سس دې نه نصیب ما سره کوټه کې سم لاستو ډیر سخت دې ریکړې دې مور کې تا دې دا ور وته لږه کې دا وته کولو کې وګوره ډیر زیات الله بخیر الله بخیر کی الله بخیر کی قدرمندو زه چې څومره خبرې موکم د دې مور دړ کې د دې خور کې دړ کې نو هغه کمی دي قدرمندو مور کې دړ کې دا مور کې جړا کې دا مور کې ویر کې دا د مور کې پزړار مانو چې زما بچي با لوی شي زما بچي با زما سربراشي زما بچي با زما مشر شي خدل دې ګورم بچي په تیار زی بچي دې ستاسو کېدو ستاسو کېدو بچي مجاړه رور دې کېدو رور جاتی کی بچي ها یادی کیرو خبر یادی کی راته سوي رور خو بدر د سوي لي کنه راته به سنو مغستو زادو تیز وای تیز زادوري اوه ربا لا بخير کی مورکه الله بخیر کی الله بخیر کی الله بٹ خیر کی قدرمندو ما سر راغله زما خوګ مشر زما سینئر خوشحال لالا چټول عمر داسه غریب تا خپل مور ویلې دا ټول عمر داسه غریب تا خپل خپل دی ویلې ټول عمر داسه میندو پیندو پسر د حیا عزت صادره چولې دی د دې مور بارکه به هم خوشحال لالا یو سو خبر کی او الله دی کی چې خوشحال لالا دی خلکو سرود ریږي او خوشحال لالا ډیر ډیر مننه نشتا سوراغي دی غریبانانو سرود ری دی بے وش سرود ری خوشحال لالا ظلم دے زیاتی دے کیگی زمون 417 ماندیم دا زیاتی دا بار بار چالو دے بار بار دا زیاتی کیگی سبب وی غواڑی ډیر مهربانی کا شپلی ډیر زیات خپه شوم زکا چې ز د دې خپل کلی د روایتو د غریبین خبرې کله چې یو بچی مور او پلار را لوي دی کنه نو دا ډیر په سخت باندې را لويږي بل کله چې تاسو په انټرویو کې وویل چې دا مور وای چې زما د بچی شونډ شنه شونه زه خوشاله شوم ما به نیمه ترولر وړه خو زه خوشاله دم په دې وجه باندې چې زه زوی مې ځوان شو او سبب را لګټه وټه کوي اوس دغه ظالمانو ته دا ویم چې که یو سړی ار څومره ظلم وکي یا تاسو را زیاتیو کې نو د مرګ قابل نه وي بیا ما شومان چې زویم لکه د 13 او 14 سال ما شوم چې په دې باندې الله هم چې کم دنو زویم چې سو حق نشته پته نشته چې سچل شوی د زموږ په دې پښتنو باندې چې پردو بچو سره داسې لوبي کوي وي غورځینو زه دا وایم چې د اغه روزنه دی خلکو لري دل پکار دي چې خدای دې کې سبا چرې ستا بچي سره داسې وشینو پتا بس تیریږي او دا مونږ خو بیا هم سړیو مونږ په ځان تیر کو مونږ د خزو ته ګورو دغه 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 موریانو ته ګورو چې دا بالکل د شګو دیوالونو دی لبس لاس ورولو د دې غورځېدل دي
نو دغه کوشش مې دی او دا مې ان شاء الله چې د دې په کیس کې به خپل طرف نه پوره کوشش کوم چې را دا کیس د سی ایم پورې د گورنر پورې ورسوم دی خلکو له چکم دونه دی ظلم خلاف چکم دونه ودرې کوم دی له انصاف ورکم خوشاله الله مور خبرو کچ باران شلو کمره را اساسي سیدا کمره کې زېنی ټول لندای مو خوشاله الله زم داس خلک داس بي وسه خلک ولي کړيږي داس بي وسه خلک ولي در په درشه ګور کا شپلی خبره ذهن کې واچو دا الله د طرف نه په انسان باندې امتحانات راځي اوس کو یو سړی کمزور شونه ما سره دا اختیار نشته چې دا غ بچي ملکم یا غ سره زس نور زیاتې وکم دا الله د طرف په بدی باندې سم امتحان دی بس دی ګور غ مور کې ختم کړ جما په نیمه بوجړو باندې خپل جون تیرو په دغه خپل غریبه کې خوشاله خدا ما سره چې کم ظلم وشو نو دا خدا د برداشت نه بهر دی کنه نو استاسو د سکرین په توسط باندې د دې خیر د والد سره بنمبري هغه هم او چلوي مطلب دا چې د دې د پاره غو لکه ګوره دښمنی مضبوط سړی کولی شي لکه دا پلار بم دا وای کنه لکه مور کې وی چې را مال دښمن راولې چې غوخه ته کټ کم نو دا خو ته یو سړی ته ځان ورسې کنه دا غي د پاره د ټوپکو د دزو د مخصوص تیار دا غي د پاره پتا ته ډیر سيزونه پکار وی خدا خو چون کې دا سې چې رزق ته مخکې ودی ورپسې دي نو خیر تاسو د خپل چینل په توسط باندې د نمبر او چلوي چې دې سره سن اثر امداد هم وشي خو چې مونږ وګورو خوشاله لا مونږ ډیره چغي والي چې انصاف دې ملوشي انصاف دې ملوشي خو پولیس را شي خپل کراوي کې کیپ کې پولیس باندې مونږ ویار فخر خو چې بیا مونږ وګورو اغه ظالم پانسې نه ملاوي دغه خوري زیاته د خفغان خبره دا خو زویم چې دا خو به داسي چې یره تقریبا یو 200 کیسونه خو مونږ په خپل سترګو باندې ولیدل چې پاره کې د ریپ کیسونه هم را لاله دا ما شومان د قشان د خلکو لال کړل نیمه کړل وی غورزول وی سوزول او د دې لپاره مونږ سمره چغي والے چې زمونږ د आवाज ایوان تورسي ګنې زه دا ویم چې کله یو ظالم سړی تا بالکل د دې پیخو د دې پیخور یا د 400 په چوک کې پانسي کنه ولې بیا داسي کیږي خو دغه خو مونږ لکه ګورز پولیس والا خپل کارو کې په دوه ورځې کې په درې ورځې کې په څلور ورځې کې ملزم گیر کی خو غل به انصاف څوک ورکړي زه خو خپل په دې قانون باندې پیغام چې اخر دې له انصاف ته پاره مونږ څوک داسې راولو چې دې خلکو له پانسي نه ورکی اخر خوشاله الله مونږ چغي وو چې انصاف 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 نشته جام زبی یار کوم ز فخر کوم پتا سې کوم چې دی مور سره دی رور سره درې دی او واز مو چت کو دی مور دی خور د پاره ډیر ډیر مننه ټیم را کول خوشاله الله ژوند دی اوسې ژوند دی غواړم رور جان خپل نمبر پته زوایا 0354 5947 یو ځل بیا وایا 0354 5947 قدرمندو د مور وکي د پلار وکي د دې بچو جړه د دې بچو جړه د بچو غم دا در پدر کور دا جونګړه ما پتا سو پرېخه کنور سنې شکولې خپل وس مطابق ډیر اور سرود رګي خپل وس مطابق ډیر اور لا لاس پلاس ورکه کې درمنو دا یو انسانيت ژوندۍ بچکول د ټول انسانيت ژوندۍ بچکول دي دا اور سختې کې دي دا اور غم کې دي دا اور جړه کې دي دا اور ویر کې دي د عدالت ته سبا د بیا سپریم کورټ ته بیا های کورټ ته زکه د بچی کیس بل لړاوي بچې دې کنه د دبا واش درسي د دخوس کمره ساسي د دخوچوس د جونګړو ګوري د پیرا پروزي کدرمندو اواز مې تاسو ته پرېخه د دې رور نمبر په پد سکرین چلےږي ډایرک په ډایرک د رور سره تاسو بر 57 کول شي چې هر چرته آباد اوس کامیاب اوسې خپل کیمرامن اوسم جان سره الله اوس فارم جلد لکا بی دیادا بنیا دم ಯರಿಗಿ ಜಲ್ದುಲ್ಲ ಕಬಿದ್ಯಾದ ಮನ್ಯದಂ ಪಕ್ಕೆ ಯರಿಗಿ ಯೋ ಮೋರ್ದ ಪ ದುನಿಯಾಕೆ ಯೋ ಮೋರ್ದ ಪ ದುನಿಯಾಕೆ Brothers Production Rowdy the Stasu da Para Yonave Zere Tasu Kawale She da Khpal Wada Ya Paate Video Recording Au Tasviran Pa Khatrika Wakay Au Dina Ilawa Tasu Ta Pa Brothers Production Ke Milawe Deshi Studio Photography Bridal Shoots Wedding Shoots Event Photography Videography Au Da Printing Service Hum Milawe Deshi Penaflex Mug Printing Wedding Card Printing تاسو کانٹیکٹ کولی شئ په دې نمبر 0307977710 دویم نمبر 0314968556